Sort of a concerted effort to attack the World Trade Center that is underway in downtown New York. Did you hear the explosion from your position? Yes, we did. As a matter of fact, we heard it. The Hawaii Islam Deer, the Aman Mazab, Nubiada Tul Musalmanan, the Dinuru Mazabuno Masuma Halek, Walida Siwahal, Tavalitui Tasikai. Say Khabaradiokra. په اسلام کې یو سړی هم بې ګناه وجل ډېره لویه ګناه ده او یو هم ریښتونی مسلمان ټرو مسلم تاسې کار نشي کولی بیا دا ټول خلک داسې ولې کوي ته خبرې نیل الله پاک په قرآن پاک کې دا فرمایلی دي چې که یو انسان که چېرې یو انسان قتل کو نو هغه د پوره انسانیت قتل کړی دی او که چېرې یو انسان د بل انسان ځان بچ کړو نو پوه شي چې هغه پوره انسانیت بچ کړو او اسلام هر مذهب ته د احترام په سترګه ګوري ستاسو ګاډ دومره تمینی خبره کوي بیا هم ستاسو دا خلک داسې خلک وجنی دومره ظلم کوي نه نیل دا هر اکشن یو ریاکشن خو وي که نه او که دا مسلمانان وي او دا هر څه کوي هم نو د دې مطلب دا دی چې ټولې نړۍ د هغوی سره ډېر بد سلوک کړی دی آیا کو هغه فلسطین وي کشمیر وي او که بوسنیا وي آخر هغوی به دا ظلم تر څو پورې زغمي یو نه یو ورځ خو به هغوی ریاکټ کوي که نه ولې تا ته نه ښکاري څه نو ستا وینا دا ده چې دا ټول خلک په خپل ځان باندې چې څومره ظلم شوی دی د هغې بدل اخلي بدل نه ظلم ودرول الله پاک په قرآن پاک کې فرمایلی دي چې د ظالم سره ښېګڼه هم دا ده چې هغه د ظلم نه ایثار کوي تاسو او دا د ظالم سره بدي ده چې هغه تاسو ظلم ته پرېښودی چې کوي یې بدل نه دی نیل اینیوی ته خپله ناشته وکړه زه به چینل چینج کړم Hello. Sok. This is Nell. Are you the one who picked up my phone last time? Yes, ma'am. You still there? Are you staying there? Zama ho bas yusu razi shivi di bas. What the hell is going on? Tad Abdul Qadir pa apartment kyu sege? Pakam haisiyat usege te zama razi pa apartment ke. Are you his mistress? No. I'm not a mistress. Abdul Qadir چرته دی؟ زما خبر یو کاغذ سره. چرته دی Abdul Qadir؟ مزه خراب شوی دی د دې لک. اغا بهر تللی دی. Now you listen to me. ته د Abdul Qadir apartment پرېږده اوس په دې سات. زر تر زره د دې ځای نه وځه. Understand? Yes, ma'am. I understand. نیل
ته چرته روانې سه؟ مالا تلل دي اے کیو، د اولډ هوم نه فون راغلی و، زما د مور طبیعت ټیک نه دی. آی ام سوري، راځه چې تا هلته پرېږدم. زه به پخپله لاړه شم. یو ډونټ هیو ټو کم وت می. نو ته به څنګه ځې نیل؟ ستا طبیعت هم ټیک نه دی. ام فاین، زه به لاړه شم. مالا یوازې تلل دي. اوکې، ته به ورسره یوازې ملاو شې. زه به بهر ودرېږم. اے کیو سټاپ اټ، زه به لاړه شم کنه. آی ډونټ وانټ ټو گو وت یو. څه خبر ده نیل؟ ته ولې دومره پریشانه یې؟ نو ایم ناټ اپسټ. زه دلته نه شم پاتې کېدی. زه دې ځای نه تلل غواړم. بس زما څه خبره په تا بده ولګېده. که صحیح زما په حق لا نو ماته یې ووایه. بالکل نو، دیر از نثینګ. زه بس دلته نوره نه شم پاتې کېدی. ما دا په کتاب کې لوستلی وو چې یو یوازې جینې او دا الګ تر منځه شیطان هم وي. ما ستا د مور سره خبره وکړه. نو هغې راته وویل چې زما دلته پاتې کېدل ښه نه دي. زه د دې خبرې سره اتفاق کوم. زه نوره دلته نه شم ایسارېدلې. د مام فون راغلی و؟ یس، خو زه دا هر څه د هغې په وجه نه ویم. دا ما په هغه کتاب کې لوستلی دي. دا ښه خبره نه ده. او مونږ ډېر څه کړي دي په تېر وخت کې. ایک یو، ډېر څه مو کړي دي. ډېره ګناه مو کړي ده، ډېر غلط مو کړي دي. اټ هیز ټو چینج. هر څه بدلول پکار دي. اوکې نیل، اوکې. که زما او ستا په دې اپارټمنټ کې اوسېدل غلط دي، نو داسې به نه کېږي. خو د هغې دپاره تا ته د اپارټمنټ پرېښودو ضرورت نشته. څه به لاړ شم؟ څه؟ نو څه مطلب دی ستا؟ دا څه ویل؟ صحیح خبره کوم زه. ګوره، ته به دروازه دننه نه بنده کې. او پلیز، پل میډیسن به خامخا والې کینې. ستا طبیعت به ډېر زیات خراب شي. اوکې؟ نه پلیز نیل، بس هغه وکس چې مې درته ووي. نو سټاپ اے کیو، سټاپ، ویټ، وات یو ډوینګ؟ تاسو له هغې سره داسې خبره کول نو پکار. اوس پته ما ته خو نیښئ چې ما له څه ویل پکار دی او کله ویل پکار دی. څوک ته هغه جینه ستا په اپارټمنټ کې هغه ولې اوسېږي؟ ګورې سو، زه تاسو څنګه پوهکم چې د هغې یو څو ورځې وشوې زما سره په اپارټمنټ کې؟ دروغ مو وایه مالته عبدالقادر. زه خبر یم چې هغه د څو ورځو نه، د ډېرو ورځو نه تا سره اوسېږي. زه تاسو څنګه پوه کوم چې هغه یو مجبوره جینۍ ده مور؟ او ما هغې له خپل اپارټمنټ کې پناه ورکړې ده. بس دومره خبره ده. او هو، نو اوس تاسو هلته سوشل ورک کوئ؟ ها، زه ډېره په ښه توګه خبر یم چې هغه ستا په کور کې ولې اوسېږي. هېڅ مجبوره نه ده هغه. د تېرې شوې پېښې نه تاسو سبق نه دی زده کړی؟ ستا په مزغو کې څه خبره نه کېږي؟ دا ته څه کوې؟ د کور نه بهر وباسه. ما ته دا قسمه عیاشیانو دپاره بهر ملک ته نه وي لېږلې. زه عیاشانی نه کوم دلته. زه خو عیاشی نه ده. نو دا به څه دي؟ په کوم حیثیت هغه تا سره اوسېږي؟ مسټر ساغه سستا موري پلیز. ولې رښتیا در باندې بدو لګېدل؟ ولې ستا په جبه باندې دومره تکلیف راغی؟ د خپل کور نه بهر ته وباسه هغه جنۍ. زه یوه جنۍ ستا په اپارټمنټ کې نشم زغملی. پوه شوې ته؟ زه هغه نشم ویستلی. ولې؟ ولې نشم ویستلی تا هغه؟ ولې چې هغه کور ودانه ده زما. وات؟ دا ته څه بکوا؟ ته به هم سوچ کې چې زه څومره ضدي انسان یم.
بیا بیا تا پریشان کول لپاره راشم خو سوګه ما یار ستانه بغیر زما په خبره سو پوهیږم نه کنه فیز پریشان یې ته ها سکشاله دا از ایوری تھنگ اوکے کنه کې دې شم دا سیدا کې دې شي هم تا ته دې کشاله حل وی یار اے کیو س سیدی سهل دې ردی کشاله متلونه مکوا کم ٹو دی پوائنٹ زد نیل سروات کول غواړم ہے و مازغه خراب شوی دی سستا لیونه شوی ته دا څه خبره کوي زه صحیح خبره کوم زه زواده کول غواړم د نیل سره وې دا هر څه نه خبرې چې هغه اجازه دا هر څه معلومه دونه سر بیره بیا هم زدار څه کول غواړم زو غلې د جون ټولي خوشالۍ نه خونه شم ورکولې خو سلګي خوشالۍ نه خو ورکولې شم کنه دا غي سر زخ خپل رښتمو مقدس کول غواړم او دا غرشته په حق لاغې له خوشالۍ نه ورکول غواړم ولې ستایل نشته سه نیل برزاشی ستا مور پلار برزاشی پدې نه هیڅوک به نه رضا کیږي خدا غوی په نه رضا کېدو په مایس فرق نه پریوزي فیس ولې چې زما زړه کوي ورکړی دا زما زړه دا واړی چې هم دا وکاوم دغه سي صحیح ده بس ما له صرف د نیل رضا په کار ده که هغه رضا ده نو زما په اچا باندې مې پروا نشته فیس زه څه کولی شم د دې خبرې په هکله ما د هغې مور خواله بوسه فیس د هغوی د خبرې نه به انکار نه کوي هغه به خامخا رضا شي اے کیو چې څه هم ته وی کنه آر یو شور چې څه هم ته وی نو هغه به تو سرته رسولی شي ما پې سوچ کړی دی دیس از واٹ آی وانټ ٹو ڈو ما خدا سوچم نشو کول چې هغه به دې حد پورې لاړ شي مطلب هغه زموږ نه تپوس کول خو لرې موږ سره مشوره مو نکړه وی هم راته نه وی که هغه تا ته ویلې وینو تا به هغه له اجازت ورکړې اوس زه به اوس هم اجازت نه ورکوم هغه څه ګڼي د هغه په زړه کې چې سم راځي نو هغه به وایي او زه به وزغمم هیڅ کلم نه زه لندن ته ځم زه به هغه جنید عبدالقادر د جون نه بهر ته وباسم او هغه به ستا خبره ومني څه وشو په تا باندې ته دا ولې هیرې چې هغه ماشوم نه دی چې ته به یې د ګوتې نه ونیسې او چېرته دې زړه غواړي هلته به یې بوسې هغه زلمی دی خپلې فیصلې په خپله کولی شي او دا مه هېروه چې هغه واده کول له نه ځي واده یې کړی دی او زما مازغه به وچوي څه دي کې ما د خپل بچي دپاره څه سوچ کړی وو او هغه راسره څه وکړل ما تا ته ویلي وو چې هغه بهر ته مه لېږه خو ستا په سر خپله خوښه سوره وه ټول ژوند خپله چوته او زما په ضد کې تا مدام تاوان کړی دی اوس تېر شوی تاوان هیر کا زه هر تاوان زغملی شم خو عبدالقادر د ځانه د پردي کولو تاوان نه شم زغملی هغه له به زما خبره منل وي هغه به هغه جینۍ پرېږدي بس تېر شوې پېښه دې هېره ده که اوس یې داسې وکړل میرا نو زوی به د همیشه دپاره وبایلې څه دا غم به بیا ته وزغمې څه نو زه څه وکړم دا هر څه زما نه نشي زغملې کېدی ولې زما په ژوند کې د عبدالقادر په هکله هېڅ خوشحالي نشته څه یوم نشته عبدالقادر په خپلو ارمانونو باندې تلل پرېږده نو کېدی شي چې ته څه خوشحالي محسوسه کړې تو کمزور شوی ته ناجوړه یې که نه
هاسپټل ته لاړه شه. جی موم. ته خیال وساته خپل. Mom, Mom, what happened? So usual, pata? Zakha mor na yama. Mata da para kalam sanadi kari. Thame thera tanga kari. Please, Mom. Mom. بخنا راكا مالا تداسي خبري ولي كاي موم تمافي ولي غاري بليز دونت دو ذس تاتا سماخون دي مور نوا ملاوي دل بكار تديرا خجي نيه تا ته په لایف کې ډېر ښه خلک ملاوېدل پکار دي کوم چې ستا د ښه والي قدر وکړي قدر وکړي موم پلیز داسې خبرې مه کوه خو تاسې ونه شو یو نو داسې ولې وشو زما د لاسه زما د وجه نه سما گنا تا سما گنا دے تا تا مخپل ولکا کیا غستی دا سمو آیا that's not true تا ولی بیا بیا دا خبر کے مو آیا دا سی تا نیلیے زما لور کنا موم یا سغارم زمانل تا تا دیری خوشحالیانی ملاویشی چه حس بد دست رو نشی تا تا دیری خوشحالیانی ملاویشی زمانل تا دیری خوشحالیانی ملاویشی حسون بدو نشی زمانل بانه حسو نشی What? زمانل وادو کی داغی سر وادو کی موم زمانل داغی دا چه سر وادو کی سر وادو تا سوالی داسی سوچ کوئی ویکند ویکند او ویکند آخا چه ویکن مانه رازی آخا ماسرا ملاوی تو ترازی پا ویکن یس ویکن ترازی ماتا موم آر یو ٹوکنگ اباؤٹ اے کیو تا دا اے کیو پا حقلا خبر رکھے نو عبدال قادر یو نو تتی خبری اگا فریختی پشانده اللہ تعالی تا دا پار را لی گلی ده آغا لارا تا غی سر هینو ست با آغا لاری با آغا آغا با تازان سر بوزی اونیسا داغی لاس اونیسا تا داغی لاس موری اونیسا موم موم زده هیچ چا سرا هم واده نشم کوله I cannot marry anyone زده ایکیو سرا واده نشم کوله So stop forcing me to do this I'm not forcing you I am requesting you I want you to be happy. I want Nell to get married. Tata aghi sara wada hoka. Taghi ta uaya. Taghi Nell ta uaya. Nell ta uaya. Thanks. Nell ta uaya.
چې واده وکي یو خوشحالي راکا یو خوشحالي راکا خوشحالي راکا مال یو خوشحالي راکا خوشحالي راکا تیری هفته زما د مور سره ملاو شوی ته هر هفته زما د مور سره ملاویږي هغوی تا ته ویلیو زه ستا مننه کول غواړم تا زما ډیر خیال ساتلی دی زما د مور خیال دی ساتلی دی آی جسټ هیو ریکویسټ سچی مونیل ته به زما د تلو نه پس زما د مور خیال ساتې که نه افکورس به یې خیال ساتم مونږ دواړه به دواړه د هغوی خیال ساتو او که ته غواړې نو هغه زمونږ سره زمونږ په اپارټمنټ کې اوسېدی شي نو نو د دې څه ضرورت دی تا آلریډي په ما باندې دومره احسان کړی دی په پلیز نو مور پلیز داسې مه وایه احسان مه وایه پلیز ای کیو مور تا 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 ته یې څه ویلي دي هغه ما سره نن سبا عجیبه عجیبه خبرې کوي لګیا ده ما دا سوچ وکړو چې هغې به تالم څه ویلي وي ته څه په حق لنیل همداسې تا ته خو پته ده څه عجیبه عجیبه خبرې کوي نن سبا که هغې څه هم ویلي دي هغې تا ته څه وویلو څه مطلب څه مور ما ته دا خبره کوي چې ته واده وکړه نو بیا تا څه ووې Obviously not. اغی تا پتا دا چیز نا جوڑه هم. او زواده نشم کوله بات. اغا دیر زیاد جذباتی شی او دا ما شمانو پشان حرکتو نکی. اغا دا غاڑی چی زواده او کم. دو پده که غلط سدا. هر مور دا خپلی دلور دا واده خوبو نخوبی نی کنه نیل. او خو زما پشانی لور دا پارا یو مورم خوب نگوری ایکیو. ولی ولی نشی لیدلی زه نا جوړه یم مړه کیدو والا یم او زما چې کوم تیر شوی وخت دی ای کیو هیڅوک هم ما سره واده کول نه غواړي خو په دې نړۍ کې یو کس داسې شته دی نهیل چې هغه ستا د تیر شوي وختونو په حق له علم لري بیا هم ستا سره واده کول غواړي څوک زه زه عبدالقادر ستا سره واده کول غواړم نیل بٹ ای کیو لیسن زما سره واده وکړه میری مینیل آی کانٹ میری یو زه تا سره واده نشم کولی اٹس ناٹ پاسیبل زه ستا قابل نه یم ولې نه او ته پلیز دې خبرې ته ما پرېږده چې ته زما قابل یې او که نه Sometimes I feel چې زه چېرته ستا قابل نه یم زه کېدای شي مطلبي شوی یم زه خپل ځان ستا د وجود نه لرې کول نه غواړم نیل میری می آی ایم سوری دیٹ از ناٹ پاسیبل آی کانٹ نیل میدا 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 آر یو اوکے یو ناٹ اوکے نیل زه تا هاسپیټل ته بوتلل غواړم نو زه هاسپیټل ته تلل نه غواړم هلته به هیڅ هم نونشي نیل ته زما په وجه ټوله ورځ د کور نه بهارې او د شپې هم زه بس واپس تلل غواړم ما ته په سختو کې راګیر کړې اټس ناټ فیر نو د خپل د مور خبره ومنه که نه زما سخت آسانه که ته را
راځه چې زه تا هسپتال ته بوځم. لیټس ګو. چلو شو. اے کیو تما جماعت ته بوځه، زه جماعت ته تلل غواړم. په دې سات راځه. راځه کنه، ته ولې ودرې دی؟ ایکیو زه درنه تلی شم؟ دا د الله کور دی او دا د هر چا دپاره دی، زما دپاره، ستا دپاره، د ټولو دپاره. نه زما په شانې ګناهګار تا هم؟ ته ګناهګار نه یې، تا د ګناه لاره پرېښودې ده. سه الله به ما معاف کړي. خامخا به دې معاف کوي، ډېر رحم کوونکی دی، معافي ورکوونکی دی، هغه به تا خامخا معاف کوي. اے کیو زه پاکېدل غواړم. ما مخکې هم ډېرې پیرې د الله نوم په زړه کې مې اخیستې، خو چېرته مې هم په ژبه نه دی اخیستې. ته په ما باندې کلمه تېره کړه، ته به ما پاکه کړې. زه او ته راځه. لا اله لا اله الا الله الا الله محمد رسول الله رسول الله لا اله لا اله الا الله محمد رسول الله. Thank you so much. تا مالا د ژوند ډیره غټه خوشحالي راکړه. نه نیل، مننه خو مالا ستا کول پکار دی. ولې دا نن چې ستا زما دپاره وکړو کنه، دا زه ټول عمر نشم هیرولی. Thank you so much. لا اله لا اله الا الله محمد
رسول الله. نن ما کلی مدد زرنه ویلی دا فیز تا دینا مخی با ما صرف ٹکی وی خود کلی می روح ما نن محسوس کرد فیز پا ما دا سی ولی گید لکا چی لکا زمان وجود چی سا وجڑا کبی او دا سر نواخ لی ترخپو پوری پا کبی جلی تیر شیوی وی فیز سا پا ٹکو کی پا داغ لفظونو کی تمر قوت تمر طاقت کی دیشی دا خبر دی سیدہ مرگری او تو ډیر خوش نصیب یې خبر یې زما د عجیب وې چې د مسلمانولو سعادت به چا ته نصیب کیږي اینڈ یو آر ون آف دوز کانگریچولیشن تا ته ښکاري چې مهنیل مسلمانه کړې ده نه فیز هغه خو د اول نه مسلمانه وه خو بس نن هغې په ژبه باندې صرف اقرار وکړو په حقیقت کې خو هغې زه مسلمان کړی یم هغې ما ته دا وښودله چې زه مسلمان یم او په هېڅ د مسلمان په ما څه فرض دي او یو ښه انسان جوړېدل یو ښه مسلمان جوړېدل په حقیقت کې د یوې سکې دوه مخونه دي په دواړو کې هېڅ فرق نشته دی دواړه د یو بل نه بخیر نامکمله دي ما درته ووې که نظر گیا تو رښتیا ډېر خوش نصیبه یې زما دا عجیبه ویل چې د چا په زړه چې مهر ولګي هغه بیا د خیر او د هدایت په لاره چرته هم نه ځي ګوره ستا زړه سپا دی تا ته هدایت هم میلاو شو او خیر هم ته هم پرېږده که نه د بدی دا لاره او پرېږده یاره ته زما دا زړه خو ټول تور تور دی که چېرته په ژوند کې اوپن هارټ سرجري وشوه نو سرجن به بیا پریشانه شي چې دیر از نو هارټ اونلی بلیک سټون نه فیز ته داسې نه یې ته ټولې نړۍ له دلکه ورکولی شي خو ماله نشي راکولی ولې چې زه دې پېژنم چې ته ته د بهر نه کو هر څنګه یې خو ته د دننه نه ډېر ښایسته یې تا له صرف قدم اخیستل دي منزل به ستا خپوله راځي هغه منزل خو ډېر پخا تېر شو یاره اوس د لارې د لټولو څه فایده ده کانګریچولیشن زما روړه کانګریچولیشن نل فیز فیز واٹ آر یو ڈوئنگ ہیئر اے کیو از ناٹ ہوم خبر یہ مچ اے کیو پکور کی نشتا خزو اخسر ملاوی دولا نیم راغلے زستا سر ملاوی دولا راغلے تسد پارا لسن فیز زه په کور کې یک یوازې یم دې وخت باندې تاله خو داسې دننه زه خبر یم زما په شانتي کریکټر والا بنی آدم له خو هېڅ چاته م په کور کې پرېښودل نه دي پکار ته آی ایم ناٹ فیلینګ ویل ته چې څه ویل غواړې هغه ووایا پلیز ته ما وبخه بخښنه غواړم زه ستانه څه دپاره څه چې هم ویلي دي ما تا ته چې په څه هم پوه شوم چې څه هم ما ستا سره وکړو که تا زه ونه بخلم که نه نو بیا به دا ټول بار ټول عمر زما په ضمیر باندې پروت وي د هر څه نه خبر وم خو بیا ما تا ته صحیح لاره نه ده ښوولې فیز تالا زمانہ د بخانې غختلو سره ضرورت نشته دی یو ډونټ نیډ ٹو ڈو دس تا چې زه څه ګڼلی وم هغه زه وم وبخلم تازه
ما خووی چی یو زلید بخپل جبا وایا بخپل جبا وایا چی تازو بخلم زما په وجود ډیر زیات بوج دی د ګناهونو ته به ما وبخې کنا کم از کم څه خو به زما ګناهونه کم شي څه لږ نو فیض ما ته وبخلې آی فورګیو یو کمپلیټلی آی فورګیو یو ډیره مننه تھینک یو سو مچ زما داجی به همیشه وچی چې کم خلق دا دین د عقل او شعور سره خپلوي هغه د الله د خوخي خلق وي خدای پاک هغو غوره کوي د خپل دین د پاره کانګریچولیشن ډیر دې مبارک شي تا ته فیض ته ډیر ښه انسان یې او نه یم زه ښه بېدرکه غونته انسان یم زه ډیر زیات ګناهګاره د هدایت او د رڼا لاره پرېښودم او بېدرکه او په بدی لاری اړولو باندې زما په شان بدبخته بني آدم به په دې دنیا کې اډونه وي خپل الله او خپل رسول خپل په کتاب خپل ځان په پوه کولو په قسم هر څه هېر کړو زما په شانتي بد نصیبه اډو به په دې ځمکه هم نه وي فیض تاله په خپل پلار پسې تلل په کار دي You should go to your dad. خاطر تو بورشم خوچی ما سم داغی سر کڑی دی. دیر ما تکلیپونو ور کڑی دی آغولا. دیر تکلیپونو می ور کڑی دی. او زود دی قابل نیم. چیزو آغو تا مخاما خمشم. خواه. سمزوس بس یو آخری ریکویسٹ ہے دختے نمبر دوا کبھی سنبھال پا رہا اللہ دخبل نیک بندو دوا گانی آوری زدر لا دعا حکم زبد لا دعا حکم فیض How can I pray for you? Yes, you can. بس ما پورا باور دے تو با دوا کے کنا زمالا پارا نبیا با اللہ پاک او بخی ما عبدل قادر یما دوړکوالی نواله تر اوسه پورې کلم راته د مور مینه نه ده ملاو شوی دوه کالو شو چې غتلی دی او یو ځل ورسره ملاو شویم زه السلام علیکم مور ورځ می په دې سوچونو کې تیر شو چې پتا کې دومره انقلاب څنګه راغی مور ما داسې هیڅ نه دي کړي داسې هیڅ نه دي کړي تا ښه ټیک ده او هغه چې کومه ستا ښځه وه او هغه تا چې په مونږ زیرې کړو د خپل د واده د هغې په حقله کوم ځای دغه جنۍ یو نو آنټي زما د یونیورسټي د فرینډ خاوند دی هغه هم داسې عبدالقادر په شانتې اکسټریمست جوړ شوی و هی واز جسټ لایک عبدالقادر